خلاص صار مو بخير عم قرار سنه بده يوصل خبري كولي خير امكانات نولا وقت كم يو طيران بيو كوشني ما شمان غلي دي زغون بن برخه ده او دوی مخترعين دي نو ما شاء الله چې اوس په دغه کم عمر کې اختراع کړی ده له دې وروسته هم یو څه جوړولی سي خو دوی ویل چې په سجو کې طیاره پرواز نه شي کولی ځکه سجو کوچنی ده نو خیر همداسې به وګورو احمد ضیا چې مکتب ته هم ځي او تاسو له خپل بل ملګري ضیا الرحمن سره یو ځای ځینې شیان اختراع کړي دي چې ورسره خبرې وکړو دواړه ستړي مه شي سارم بخیر احمد جانا څوم صنف کې؟ زه په لسم صنف کې. لسم صنف کې ماشاءالله او څوم نمره؟ دوه نمره ده. ډېر ښه صحیح. او ضیا الرحمن ته؟ زه په یو لسم صنف کې. ښه ډېر ښه. دواړه په یو مکتب کې اسئ؟ نه دا تر اوسه نه دی، زه د لیسې کې دا متوسط هغه کې دی. ښه بیل مکتبونو کې. ښه څه فکر درسره پیدا شو چې یو څه باید اختراع کړئ؟ یو لومړنی اختراع مو څه وه؟ لومړنی اختراع خو مې یو دانه بلدوزر و چې هغه بیا مکتب ته یووړ، اوله پرې هغه مالته وروښوده. دواړه یو ځای جوړ کړ بلدوزر هم نه دواړه یو ځای جوړ کړی، هغه وخت په یوه مکتب کې و. ډېر ښه. او دا مو دوهمه اختراع ده که نه؟ هو، له دنه مخکې هم نور شیان جوړ کړي دي، باد له هغو نه هم دا جوړ کړي. وروسته له دې به هم بخیر اراده لرئ نو. ښه عزیز جان، تاسو کوچنۍ جوړ کړي دي، فقط دا یو بېلګه نمونه. که چېرې پیسې امکانات درکړي چې تشویق سي امکانات زمینه برابر سي، باید دغه شیان هغه اوریجینالي اصلي غټ هم جوړولی سي که نه؟ له موږ سره وسایل نه ول، موږ له کومې وسایل نه شروع کړل. که موږ سره کومک وسي د دولت له خوا نه حمایه سو یا له نورو کسانو سره حمایه سو، موږ کولی سو له دنه بهتره یعنی اوریجینال په اصلي ډول باندې جوړ کړو. دا خو یو نمونه ده چې موږ کولی سو دا رقم شیان جوړ کړو. نورې سیده وایي خبرې به کوه. نورې اختراعګانې هم کړي دي، هغه ما دا کاغذ و بعض شیان هغه جوړې کړي دي. ما چې مکتب ته وړي دي، مکتب کې مثلا شاګردانو ما کړي دي یا د مدیر صاحب په اتاق کې ول او استادانو لاس وړلی دی، نه پرې ټول مات سول. او د دې جوړولو څونه وخت نیولی در سره او غیر له تاسو دواړو څخه بل چا مشوره در سره وکړه څنګه؟ هو، له موږ سره د مور مشوره هم وه. دا شیان هم تقریبا دریو یا دوه میاشتې کې جوړ کړل. ښه ډېر ښه. ټوله سټوډیو ګور ټوخی دی، تاسو ماشاءالله جوړ یې که نه چې تاسو نه نیسي. ښه، کومې ورځ سره ځئ دلته چې دا لینکډین وګورو؟ دا به له روبوت لپاره لاړ شي چې هغه غږېږي. ښه، راځه احمد جان، راځه. ښه، اول به په دغه اړه معلومات راکړي، هلته ودرېږه. ښه، دا څه ده؟ دا د انسان خبرې تکراروي. دا روبوت چې د هر انسان خبرې تکرارولی سي په هر ځای. ښه، د هر انسان څه نه جوړ کړی، څه دې په کارولی دی؟ دا یو دانه سکتور دی چې برق لاسپیکر او مایک ته انتقالوي. او دلته یو مایک دی، یو شا کې دغلته لاسپیکر دی. ښه، او زه فعاله ده که نه؟ او ده فعاله دی. ته وګوره چې زموږ خبرې تکرار کړي. ښه، دلته ولګوه. خبرې وکړو. دا کرات څه وخت راځي؟ څومره؟ ښه، ته یو خبره وکړه. زه خبر وکړم. دا به زموږ همکاران اورېدلي وي. خیر، یعنی هر ژبه جار خبر وکړي، دا تکراریږي؟ هو، دا په هر ژبه خبر ورته وکړي، تکراریږي. ښه، صحیح ده. ډېر جالبه دی ربات دی. دا که داسې ښه جوړ شي، یعنی امکانات در شي ماشومانو لپاره د یو لوبې وسیله هم کېدای شي که نه؟ ښه، ډېر ښه. دا بل د کېدو راجمل جان د زړه خبرې مې وکړې. ښه، دا څه ده؟ خزب الله سره چې خراب نشي. دا روبوت په پخو باندې ګرځي، بیا ځینې چې دلته بند سي بیا خپلې پښې راکته کوي، په پخو باندې ځي، یعنې د ترافیکي موانع نه ځان تېرولی سي. ښه، اوس لیدای شو؟ یا هغه څه وایي دی، یخ وهلی خولی کړی کار اوس نه کوي. دوه وخت هغه اوریجیناله چې رښتیا دی، هغه یخ وهي، نو دا خو بیخي یخ وهي رښتیا هم. ښه، دا څه لپاره کارول کېږي؟ یعنی چې ښه داسې موټر دی چې بیروبار کې بند بل شی حرکت کوي، همداسې بیروبار کې نه، مثلا د تیګه ده یا بل شی ټایرو سلیپ کوي، داسې کتلی بیا ټایرونه په خپله قط کېږي. ښه، ټایرونه بیا پښې ځمکې ته راکته کېږي، بیا له موانع ترافیکي نه ځان خلاصولی شي، پښو باندې بیا چې خلاص له غځې نه بېرته ټایرو باندې ځي. صحیح، دا دواړه تا او احمد ضیا مشترک جوړ کړي دي که نه؟ ښه،
روزو ده بل تبلس ده ده بل تاسو وینې ده په دیوال کې رسمونه چوي لکه پروجیکټور خاطر ده برق دی او کولای شي چې رسمونه په دیوال کې واچوي درجه لري پر درجه چې او د هغه بیا رسم اچوي لکه شپرې ګول او دایره او د نور شه خلیجان خا تقریبا کوچنی پروجیکټور ته ولاس پروجیکټور غنه یو څه ده کنه پروجیکټور خا ډیر خا خا دا وخت نو روسي او دا هم یو درون ده چې 360 متره پرواز کوي 360 متره لري زی امکان دی دلته مین یو لاندې د کومري لپاره موږ پیسې نه دلو دي چې کومره مرته خسته وای فلم مرداري کولای شي روخانه وای کوم مګر هم پرواز نشي کولای استودیو وړه کوي استودیو وړه کوي کنه موږ هم د اندر لودر لاړ نه پم شیر لاړ کوم چې نه فارم رخصت لاله وي خیر روخانه کې ریموت دا غوډه او دا خاطر استودیو وړه کوي نه لرګي نه د پلاستیک نه د څه ده پلاستیک ده نه د کاغذ ده کاغذ نه درون کیمرا یعنی کچری څومره متر زی تا ویلی 360 متر خا هم ته هن کړی د 360 متر زی او ویډیو هم کړی د خپل کور کې نومره لري تللې ده چې موږ ته نسو به خېلی د لای وایم کې نه ولا بیرته بیا لړو هغه کړه او د دې سیسټم بیرته راګرځم خپل هم دا څه چې زی مجبور خپل نفر ورشي کنه نه سړی په پوسی کنټرول کی کولې سی بیرته خپل موږ ویډیو کړی ولا دا ډیر جالب ده ځنه یعنی بیخی نور شان قابل قدر دی بسال وردی خدا چې د لرګي نه او د کاغذ نه پلاستیک نه د ډرون کیمرا جوړ کړی د 360 متر زی خو دوی وای چې د استودیو کوچنی ده جوز بین هوا یخ ده واوري دي چې د سنه شیدارلار شي بده بشه چې رونه لګی کنه نو جالب ده او کیمرا مرته که امکانات کیمرا هم نه سوای شه او کیمرا لاین مرته را تیر کړی دی او مثلا مرته پر خوب کیمرا نه لري چې مرته څومره کیم دا جوړ کړه دا تقریبا یو میاسي جوړ کړل یو میاس کیم جوړ کړل یعنی که چیرې امکانات درکړي پیسې امکانات برابر شي هغه اوریجنال هم جوړوي شه دغه امکانات نه درلودل افغانستان بل شتم نه دلته خو قیمته هم دی در جدت امکانات حکومت برابر کی ازي سوزو او دغه سیس د ګول کم چار چار نو تاسو په پاینده کې خیر سره ولنه لسم سم پیسته کنه کله ولا سم پیسته غواړي پاینده کې څه شي په خیر سره کوم مسله انتخابوي چې خپل جامعې ته خدمت وکړي سی او مسله کې چې موږ خپل پیشرفت وکړو خپل مسله کې دولت موږ سپورت کې چې خپل مسله کې پیشرفت وکړو جامعې تخپل خدمات وکړو ښه هغه مکتب کې چې سي دغه ټوک مالته وړي دي وسایل مخار کړی دي ام سفیان ته د مکتب مدیر سر معلم وګړي لیدلی دغه وګړي لیدلی دی وسم هاشم میوندوال مکتب د اپو کاس کارتنو کې وسم مکسونه د موږ باندې خود تعمیرو د مکتب ښه د څه مازه کړی یو کورونې کې خپلوانو کې یا مکتب کې چې دغه موضوع تاسو د ځین وزارتونو سره حکومتي ادارو سره شریک کړئ چې کوم امکانات د برابر سره هم جوړ کړئ نه تر اوسه خو موږ د ستوک نه دی پیدا کړی چې موږ معرفي کې یا او تنا موږ مکتب د اخلاص دي مکتب کې هم د استادانو خره خلاص ته څنګه وکړم چې دغه وسایل ویول لا غوي ولید تشویق څنګه او څه نظریات تاسو ته درکړم تشویق معلومانو ډیر ښه موږ ډیر هغه کول اولین هم احترام څه وکړل مکتب ته یو ډله مدیر صاحب او نور شاګردانو معلمین او سر معلم ډیر موږ تشویق کړل به حدا او ډیر د مدې فایل په سر شاګردانو ته د موږ نوم او د موږ اکسی په تومیرو کې وزړه و چې تاسو تشویق سه او نور شان دنه به تر جوړ نو یقینا رښتیا د تشویق ور دي بالکل خیر قصه کوم کې ان شاء الله د خبرونو وروسته خدای مهربان دي چې مسولین د خبرونو لیدلې وي موږ به هم هڅه وکړو د خبرونو فیسبوک ته هم زی یوټیوب ته زی به هلته کوم مسولین وګوري به ځینې په پیدا شي وي چې ولاد یو څه کولای شي تاسو ته شوخي خو مهمه دا ده چې دغه خپل په مليون روپۍ ارزي چې تاسو دوړه ماشالله په دم کم عمر کې دغه استعداد لري چې د هیڅ هم یو څه جوړولای شي دغه استعداد دادی خبره نه ده درون جوړول له کاغذ نه ول لرګینه او غام چې درې سو شپته متر ولر چې دا عادي خبره نه ده کنه کوم امکانات سره کوم رقم امکانات سره خیر اتلون کې فقط روسي پیغام مو اخلو دوړو او دا چې بلاتون کې فقای تلسم سم کې او احمد زیا جان په ولسم کې در دو درې کار روس دوړه فارغ کېږي په خیر سره څه فکر لري چې هم دغه شوق مين مطابق مو یو مسلک انتخاب کړی پانتون فانسای ک نه
مګر لم د رښتې سره سم رښتې انتخابو چې هم دا غشن پکې مګا وکړی سو چې لا تخنیکی اړنې جوړ کړو خا لاند پیغام کو وړاندې کې د هغه کسان چې تاسو ګوري تاسو هم سن دي آیا غویم کول شي تاسو په شان با استعداد لایق او سی او کچرته کوشش وکړي او زحمت وکړي دغه درجه ته رسیدلی شي د مو پیغام نیمو هم قاده او د مو هم زولو ته دا چې کوشش دی وکړي د خپل جامع لپاره خدمات وکړي تر څو وکولی شي افغانستان پیشرفت وکړي او د مو له حکومت او دولتي چارواکو نه دا خبره چې له موږ سره مرسته وکړي حمایه کې امکانات راته برابر کړي چې موږ وکولی شو د افغانستان د خلکو لپاره یو سم برابر شی جوړ کړو چې د افغانستان نوم په نړۍ کې وځلیږي موږ هم دا غرمان دی امین او تاسو کوم پیغام لرئ کنه مو زما هم دا پیغام لرم چې درس دی وای کوشش دی وکي ا د کومه شي چې موږ جوړ کړی هغه هم کولای شي چې جوړی کی صحیح دی مننه لرا تک څه مو ډیره زیاته نو خدای مبارک لري هله چې نورم پرمختګ وکړي مننه تاسو نه سي دا وته